په اسلام قلعه بندر کې له ایران سره د طالبانو تازه او نوی اقدام. سلام، وخت مو په خیر. په مکړې د نن ورځې تازه او مهم خبر ته څه باندې لس زره ټنه بې کیفیته اوسپنه له اسلام قلعه بندره بیرته ایران ته وګرځول شوه. د سټنډرډ ملي اداره وایي چې د لومړي ځل لپاره په اسلام قلعه بندر کې څه باندې لس زره ټنه وارداتي اوسپنه چې له معیارونو سره برابره نه وه بیرته ایران ته ګرځول شوې ده. د ادارې نن پر ایکس پاړه لیکلي د سټنډرډ ملي ادارې په یوه بې سری اقدام کې د اسلام قلعه بندر کې څه باندې لس زره ټنه وارداتي اوسپنه چې له ملي معیارونو سره په ټکر کې وه بیرته مسترد کړه. سرچینی ویلی په دې اوسپنه کې ګاډر، سیچینل او انګلارند شامل دي چې د سټنډرډ ملي ادارې د مسلکي انجینرانو لخوا یې د لابراتواري ازموینو پایله منفي تایید شوه او بیرته مسترد کړی شوه. سرچینی زیاته کړه د سټنډرډ ملي اداره په هیواد کې د ساختماني سکتور معیاري کولو ته ژمنه ده او د ساختماني موادو د کیفیت د ثبات او کنټرول برخه کې جدي او قاطعانه عمل کوي. دغه راز د سټنډرډ ملي ادارې ویان عاشق الله وزیري په ژواک ته وویل چې دغه اوسپنه له ایران افغانستان ته وارد شوې وه چې بې کیفیته ثابت شوه او بیرته مسترد کړی شوه. نوموړي زیاته کړه چې په لومړي ځل په دومره اندازه ساختماني توکي مستردیږي. دغه راز د سټنډرډ ملي ادارې له دې مخکې ایران هیواد ته بې کیفیته نفتي توکي هم بیرته ګرځولي دي.